سلام، ستړي مه شئ. ورځ مو نیکمرغه. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. دې جلسه کې تېرو جلسو په تعقیب لکه څنګه چې موږ په تېرو جلسو کې نوم پسې ضمیر پسې صفت بیا مصدر د کلمې درې ډولونه مو ویلې. په دې جلسه کې عادات مو ویلې د کلمو څلور ډول هغه تیر شو. په دې جلسه کې موږ فعل وایو. فعل کومه کلمه ده؟ تیر جلسه کې موږ مصدر ویلې هغه کلمه چې په کار کولو دلالت وکړي خو زمان معلوم نشي هغه ته موږ مصدر ولې هر هغه کلمه چې په کار کولو دلالت وکړي او زمانه معلومه شي نو دې ته موږ فعل وایو. دا زمان مهم نه دی چې یا حال دی تیر شوی ده او که راتلونکی ده، ولې په کار کولو دلالت وکړه او زمانه معلوم شو نو دې ته موږ بیا فعل وایو. راځو دغه فعل په کانکور کې درې ډوله تقسیم شوی دی. څو ډوله؟ درې. اولین ډول چې دی هغه فعل د اشخاصو له مخې دی. فعل د اشخاصو له مخې. دوم فعل د معنا له مخې دی. دریم فعل د زمان له مخې دی. نو موږ راځو اول فعل اشخاصو له مخې. فعل د اشخاصو له مخې په درې ډوله دی. یا به فعل متکلم وي، یا به چیزو که انجاموی، یا به مخاطب یا غایب. فعل را که انجام میده ایسی اشخاص است. یا متکلم می باشه، یا مخاطب می باشه، یا غایب. از این بیرون نیست. پس از اشخاص سه نوع: متکلم، مخاطب و غایب. این متکلم، مخاطب و غایب از چهار حالت خالی نیست. یا مفرد است، یا جمع، یا مذکر است، یا هم مؤنث. از این چهار حالت خالی نیست. فعل از لحاظ اشخاص معنا ای بدون است. یا فعل لازمی است یا فعل متعدی است. فعل لازمی کدام فعل است که تنها به آوردن فاعل جمله تکمیل شود، هیچ به مفعول نیاز نداشته باشه، هیچ مفعول نمیخواد. او را فعل لازمی میگم. مثلا من میگم احمد کین است. احمد کین است. اینا این فعل لازمی است. اگر گفتم احمد لیکه، احمد لیکه، احمد نوشته میکرد. چرا نوشته میکرد؟ آیا معلوم میشه؟ نه خیر، معلوم نمیشه. مقاله بود، خط بود، این مقاله مذکر شد، خط مؤنث شد، هیچ معلوم نیستن. ولی احمد چیشتن؟ کین است. اینجا این کلمه که است این همی فعل این معنای خود افاده کرد، پس این لازمی. ولی این فعل معنای خود افاده نکرد، این متعدی. خب تعریف دوم، اگر من مفعول بدم اینجا احمد په څوکۍ کېناست. څوکۍ این چوکی به چوکی ششته، هیچ تغییر نامد. اگر بود یا نبود این معنای خود تکمیل میکرد. ولی اگر اینجا احمد خط لیکه، احمد خط لیکه، احمد خط نوشته میکرد، آلی ببین معنادار شد. ولی دوم تعریف رقم میکنم که اینجا ای فعل که از ای برای فاعل گردان میشه در لازمی، ولی در متعدی برای مفعول گردان میشه. چی معنی؟ من سعی کن ای را تبدیل میکنیم احمد پا څوکۍ مؤنث کلمه است، به خاطر که بیا از ورقه اخلاص شده. پیش نشانه های مذکر و مؤنث خواندیم. اینا ای را کلمه مذکر میاریم. پا فرش کیناست. کیناست. اینا کیناست. آیا در کیناست کدام تغییر آمد؟ نه خیر. پس اگر اینجا احمد که مذکر است ای را به مؤنث تبدیل میکنیم. اینا پلوشه پا فرش که نستلا. اینا به فرش نشست. اینا که نستلا کلمه که هستن تغییر کرد. وقتی که ای تغییر شوه ای فعل تان تغییر شوه در او حالت فعل تان لازمی. ولی اینجا که فاعل را تغییر دادم فعل من تغییر شد. اینجا میبینم آیا تغییر میشود. اینجا پلوشه یا پلوشه خط لیکه، پلوشه خط لیکه.
این سعی کنید اینجا که فاعل تغییر دادم فعل من در فعل من هیچ کدام تغییراتی نامده. وقتی که خط کلمه مذکر است به خاطر که اینجا با حرف اصلی خلاص شده. این پلوشی مقاله لیکله. سعی کن در فعل تان تغییر آمد به تغییر دادنی مفعول اگر فعلتان تغییر شد این فعل متعدی، اگر به تغییر دادن فاعل فعلتان تغییر شد فعلتان لازمی. میایم از سوم از لحاظ زمان. فعل از لحاظ زمان به سه نوع است. یک در زمان حال مطالعه میشه که من میگم ز خط لیکم، زمان حال است که امر و نهی در زمان حال مطالعه میشه. خط ولیکه، خط ملیکه. یک مستقبل است که در آینده واقع میشه. در مستقبل سعی کنید بچه شاگردای عزیز ببین ای با کلمه پس از فاعل میآید، ولی اگر ماضی ببین در زبان هستین هیچ به معنا دیگه نمیفهمین. هرگاه اینمی بف کلمه پس از فاعل آمد ای مستقبل است، هرگاه ای با کلمه پس از مفعول آمد ای ماضی است. این چی است؟ ماضی است. ببین ز بخط ولیکم، من خط را نوشتم، ولی ماضی که در زبان پشتو در زبان دری ای به 8 نوع تقسیم شده. اینه کدام 8 نوع؟ استمراری ماضی، مطلق ماضی، نژده ماضی، لری ماضی. اینه امکانی ماضی باز بدون نوع است. یک استمراری امکانی ماضی است، دو مطلق امکانی ماضی.